طارق بن زیاد چې د بربر د قبیلې نه دی، بیا ټیپو سلطان چې د میسور د علاقې نه دی. تا ته تاریخ یاد دی د سلطان صلاح الدین بچې، ټول سبق ته یاد د بغداد او فلسطین بچې. فرانس کې بوناپاټ او امریکا کې لنکن پیژنې هټلر او ماوزیتنګ او لینن پیژنې. تا ته د ترکی د ارطغرل کیسه هم یاده ده، تا ته د منډیلا کلی کور کوڅه هم یاده ده. ټیک ته زه منم چې ته د واړه جهان پیژنې، خو ته باچا خان پیژنې. تا ته د پنجاب د اقبال ټوله شاعري درځي، تا ته د جناح صاحب د تحریک سبق صحیح درځي. ته راجا داهر او رنجیت سنګ ته رسېدلی، سید احمد شهید او اسماعیل ته هم راغلی. تا ته د دنیا د تاریخ هر مجاهد ښکلی دی، خو تا چېرته باچا خان زنځیرونو کې لیدلی دی. ته د ورک مغول په سپک تاریخ هم پی ایچ ډي کوې، ته په پردي علم علامه شوې بدماشي کوې. څه چل دی که ته جلال الدین شاه جهان پیژنې، ته باچا خان پیژنې. چېرته یوه شپه دې په زندان کې تېره کړې ده، چېرته یوه شپه دې په زندان کې تېره کړې ده، ورځ دې د دې خلکو په خفګان کې تېره کړې ده. ته چېرته په دار او په زنځیر کې ګډېدلی، ته چېرته لوټ شوي پښتونخوا را پړسولی، ته چېرته په زوړ غوندې څادر کې ګرځېدلی، بل ته چې رڼا کوي ته داسې سوځېدلی، ته په تشو لاسو په سنګر کې جنګېدلی. جیل ته نه، خو ته چېرته د جیل چکر ته تللی. ته د پښتنو د اسویلو ترجمان پیژنې، ته باچا خان پیژنې. تا که پیژندې نو ستا رهبر به پنجاب ولې و؟ تا که پیژندې نو ستا قسمت به خراب ولې و؟ داسې به جوړ شوی ستا په خاوره عذاب ولې و؟ زلفو کې د بل به ستا کرلې ګلاب ولې و؟ تا دپاره چا خپله ځواني په داو بایللې وه؟ تا دپاره چا په پښتونخوا کې ملا تړلې وه؟ تا دپاره چا د خپل جایداد نه لاس وینځلی دی؟ بل داسې څوک شته چې ستا په نوم خلکو رټلی دی؟ دا خو شعور نه دی چې یو نیازي پټان پیژنې، ته باچا خان پیژنې. دا خو شعور نه دی چې یو نیازي پټان پیژنې، ته باچا خان پیژنې. نن چې معززي برکت د چا دی، نن چې معززي برکت د چا دی پوهې ته؟ نن چې معززي نن چې معززي برکت د چا دی پوهې ته؟ نن چې ته پیدا یې دا محنت د چا دی پوهې ته؟ یا ډالر پرسته دا چې لږ ډېر سړیتوب کوي، دا د هغه خوار ملنګ خواري ده چې ته خوب کوي. څنګه به دې داسې خپله خاوره په کمال خوړه، دا ملنګ که نه وی نه روټۍ به دې په سوال خوړه. زه د احترام د نظریې کوم چې هر څه ده، قدر ستا د دغه عقیدې کوم چې هر څه ده. پیژنه نور هم خو د ټکر شهیدان پیژنې، ته باچا خان پیژنې. مور نه تپوس وکړه چې تورک چا پیدا کړی. دا د نوجوانانو ته یم یار، دا اکثر زه دا وینم، خفه کېږئ مه، تاسو ته نه وایم، تاسو به کېدای شي دغه نظریې والا نه یئ. مور نه تپوس وکړه چې تورک چا پیدا کړی، پلار نه تپوس وکړه چې ته ځای ته چا راوړی. هلته د ګاندي مجسمې دي چې ولاړې دي، دلته د باچا خان کلي وران دي، کوڅې شاړې دي. ته پې د پنجاب په لیډرانو غیرت مه کوه، دلته پښتونخوا کې د پنجاب سیاست مه کوه. ته اجره کې خان او په جومات کې ملا وخوړې، پوه نه شوې پښتونه چې چا یوړې او چا وخوړې. نه دې رقیب وپېژندو نه خپل جانان پېژنې، ته باچا خان پېژنې. ډېره مننه جي. ګرځې به پنجاب کې به توغړېږي خپل اختیار پسې، ګرځې به پنجاب کې به توغړېږي خپل اختیار پسې، ګرځې به دوران وطن د ناوي په سینګار پسې. مري به ستا بچي او په پنجاب کې به اخبار وځي، او سر که دې اوچت نه کو په کلي به دې لار وځي. ستا سوچه کردار به نه تاریخ او نه کتاب کې وي، وینې به ستا ساسي ازادي به په پنجاب کې وي. ګیس به د کرک وي، کارخانې به د لاهور چلي، داسې وخت به راشي نه رضا نه به د زور چلي. ځکه درته وایم چې ته ننګ او ایمان پیژنې، ته باچا خان پیژنې. ستا خپله بجلي ده، تا به نیسي پړک به هلته وي. ستا خپله بجلي ده، تا به نیسي پړک به هلته وي. ځي راځي به دلته بټن هلته ټک به هلته وي. حق د توربېلې به تا نه ټول عمر پنجاب وړي، هلته به بلیږي تا به ټول عمر سیلاب وړي. ځي به د اټک په پل نښترې په ټرکونو کې، تا پسې به ټول عمر بارود راځي جهازونو کې. ته یې په قسمت او په تقدیر خاموشه کړی، ته یې په ټیک ټاک او په فیسبوک بېهوشه کړی. تا باندې چې ناست دي خوار شي دغه پیریان پیژني. ستا خپله بجلي ده، تا به نیسي پړک به هلته وي. ځي راځي به دلته بټن هلته ټک به هلته وي. حق د توربېلې به تا نه ټول عمر پنجاب وړي، هلته به بلیږي تا به ټول عمر سیلاب وړي. ځي به د اټک په پل نښترې په ټرکونو کې، تا پسې به ټول عمر بارود راځي جهازونو کې. ته یې په قسمت او په تقدیر خاموشه کړی، ته یې په ټیک ټاک او په فیسبوک بېهوشه کړی. تا باندې چې ناست دي خوار شي دغه پیریان پیژني، ته باچا خان پیژني. ته که راپځان شوې تا ته ژوند څه دی سهار څه دی، ته که راپځان شوې تا ته ژوند څه دی سهار څه دی.
تا ته د سپوږمۍ په اوږو بره مستقر څه دی بازه د پنجاب په تور شاهین یې ته خو نر زمری ګیدړ څنګه تختولی جګ شه سر دې لګي د اسمان سره راپورته شه دا ځل خو داسې د ایمان سره راپورته شه غړم کا دې درونه زمري ځان سره راپاسوه روح د باچا خان سره راپاسوه